من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون صدق الله العظيم. محترم मुसलमानों ज़बरदस्त पता से बारीक वक्त के चार कलमों को बताओ सदा से अजीम मसलमान रसीदा फिर हज़रत अल्लामा से मौलाना से हफ़िज़हुल्लाह किदाई इंसान और इंतकाल यकीनन कुर्रतन दीन तसल्ली और कौमीर तकूर और कौ किदम परिवार ईमान और किदर परिवार में क्या ज़रूरत सभी की ज़रूरत करार न मिले बल्कि वो कौन मर्दों का खबर होगा फकीर का सरनास को मैदान मज़ूदा होगा चिदामर तबराजी हर इंसान तबराजी खुदबाज इंसान मर्द और फना और वाक़िदल दादा वाला की लपारा कबायस सबबी दागम मुल्क वाला की लपारा कबायस सबबी ज़िक्र के सरा बरक़ात कमी दे सरा अल्लाह ताला आखिर बरक़ात आगा हिफाजत ख़त्म की और दफ़्तर अमलाइक अवाला को तबियाराजी ज़िक्र चावा फल बंदा अल्लाह ताला उछट खड़े अमा तो खतम न पूरी तस्वीर मिलाओ न तो उस्ताद से देखिए खैर न खबर में मालूम को फराज उठा गया था असूब को राज़ी हज़रत बाबाजी से मुबारक तोहफा की बोली थी और दागा इल्मियत और तक़वा आवाज़ पूछते और हज़रत बाबाजी से वो आवाज़ वर करी तो यो मुका बांधे कि चुप शगल शाह हज़रत मौलाना से जलाल के नावे वर्ते चुप मौलाना मुन को लिखवा चुप हज़रत दागे बाबाजी से मुबारक नासिराउन विदबन दद्वानु दो दुनिया को फलासी उड़ावी और अगर में पढ़ाया नहीं गई और मंगल सुमर भी उलमा अल्लाह ताला राखड़ी नबी का हज़रत शेर अली शाह से फजाई गुजरी कम अगर अल्लाह आवाज राखे चुपशा कदा संजान शेर से फजाई गुजरी कम अगर आवाज राखे चुपशा और तर चुपशा सहीद इज़्न शबीगम और जब अल्लाह से वजाहत हम लिखा था और दावरी तारीख बयान को दावरी तारीख बयान को कि मौलाना से हज़रत बाबाजी से मुबारक उज़म मौलाना ज़बरदस्त से रहमहुल्लाह ज़मीन ईमान और अक़ीदा यकीन उम्मीद उन्होंने कम जाना उन्होंने कम जाना ना वो जिन्होंने हुआ क्या कागज़ के हिंदू बांधे दो लम्हे बेपर तारीख बयान की उन्होंने कम जाना ना वो जिन्होंने बास के हिंदू बांधे दा
अहले सुन्नत वल जमात तौहीदी इजहार के मौलाना ने देखम जना कि ज़मान को उलमाए दीवान अहले सुन्नत वल जमात दाखिली वजाहत में उसके जुर्मान दे कर ले अल्लाह ताला को ज़मान को अच्छा ज़मान हज़रत बकर सिद्दीक़ से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह ताला को कज़ा बांधे रज़ानो में हज़रत उमर फारूक से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक अल्लाह ताला को कज़ा बांधे रज़ानो में पूरा ऐसा और रसूलुल्लाह मुबारक आखम और तकलीफ और दगम आवाज़ी बर्दाश्त में नशो आवाज़ दे पूरा रवैसा कि अच्छा तो नहीं नेता कबूल इसको कि रसूलुल्लाह मुबारक को फाशिवे दे वल्लाह अज़ीम कि पूरा बेसर कलम तुम और इन अल्लाह ताला पर रज़ा वाली कज़ा नो वो दागा में नशो बर्दाश्त हो ले ताजुदाई के सारे नशो बर्दाश्त हो ले मैं तो खुद लेकिन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुबारक शपथ न्याश के बाद राजी शपथ न्याश के बाद और चक्कर द मदनी मनोवरी ज़मके तराजन नशो और कर द मदनी मनोवरी बता कि ज़मके बानी कदमों मुबारक के होगल नज़दी आयात करीमी वर्द शुरू को क्या फहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन ती विरद कदर मनो पशान के को आखिर वजह तो जलाल मेरा वलो रोज कदर आ गए दमदीनी मुनव्वरी फाकी जनानो बियान पता पता लगे रहे बिलाल अबशी रज़ी अल्लाह ताला मुबारक योवर बाद मदीनी फाकी की तरह रहो अगर जनानो को तो फती दी बलू तो फती दी और अगर जनानो को दारो कतार हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला मुबारक ईरान और बिलाल से सरकार वर्तवी नन समझ के निकाह आवाज उठता कितने तो बोला नन समझ के निकाह आवाज उठता बरम बाजार के को बिलाल से वर्तवी ऋण में तरकीब दे सो कम देखो मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहा हूं और हज़रत फारूक से हज़रत उस्मान से अबू बकर सिद्दीक़ से शाह उलर बिलाल से बाजार को उतरे और इसी टाइम पे फिरून बराबर और शाहद ला इलाहा इल्लल्लाह और रसूल हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन खलीफे दो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बारे के आखिर पता और कौन है ये जो जुलेम करीम दे पढ़ावे दे बस शबान मोहम्मद रसूलुल्लाह और हज़रत बिलाल से सटेंदी कलमे तो रखे रसूलुल्लाह मुबारक में वानवस देशो रसूलुल्लाह मुबारक नुमी वानवस देशो हज़रत बिलाल से रशद जलाल ने रास्ता शजूश बजे ठूल खबर मुरी ईमान के वकी तो उनका दरबार जमात शाह मसूद पर स्टेज पर निसूर उतरेगी दिया दे स्टेज पर निबंधन सुपराजी तारीखी बड़ी बढ़ गई वो स्टेज पर रसूलुल्लाह मुबारक बिल्कुल खबर भी वाली कसम ने तुम्हारा माल ढूंढा सब रहता है ये वजीम से बगैर दाड़ा ये वजीम से हमें दाड़ा जमा हुआ करी खुद देव आलिम की आरियत
په زمانو باندې شي په زمانو کلونه دې باندې لګي بیا چې کله مې تر یو زمانه تیر شي حضرت مولانا صاحب کومه زمانه کې نو ماسیح کوي کومه زمانه کې نوي او بیا برابرۍ لا کاشینو تاریخ کې کله بیان مشهور کړی نن حضرت مولانا صاحب د مستل څومره نشته څه زمانه مخکې راغله حضرت مبارک فارسی و حضرت مولانا صاحب همشیر مبارک فارسی و او همشیر مبارک باغم کې راغله ما حضرت سے مبارک تشریف راوړ طول كده وقت لام طول كده خبر مختصر کو استقلال زمانه ندی بټیم دا ډیر زیات رقم سکون او آرام کې نه لیدل شو ډیر زیات خوشحالي پرته ملاو شو ما تاسو څنګه وکړل چې زموږ له سکون او آرام نشته نو مولانا صاحب په دې مثال باندې او په دې باندې ورته یو درد ملاو دی پرب قسم چې د حضرت صاحب دی پراتو باندې مشرت انتهایی تسلی او سکون او آرام ملاو شو نارو په تاسو خدمت کې اسه زمانه مخکې درالم همشیره مبارک او پارشي وا ماته بچا سره څو خبرې تاسو کوي دا وی ټول کې ما ته ورولې اوسه خبرې ارسله عرض مې کو تاسو خدمت کې چې په دې قضا د الله تعالی باندې او فیصله د الله تعالی باندې موږ خوشاله او رضای وو او چې دا صاحب تاریخ پورې وو د صاحب تاریخ پورې نو بکر صدیق سے صبر نه کړی شوی حضرت عمر سے صبر نه کړی شوی حضرت عثمان سے رضی الله تعالی عنہ دیوی راوته حضرت سے تشریف فرمایي دی راوته نو کل ابو بکر صدیق حضرت عمر سے راخلاص شو پس رسول الله مبارک وفات کا تورے راوی اسلام ابو بکر صدیق سے بولا تبق تسلی ورکړه پورے ولا ورکړه او پسری ولا لاس راخو او راغه منبر ته وختیدو او دا وی مناسبت سره یو څو خبرې کړې د خلکو د صحابه مبارک ورکړه ټول تسلی ورکړه مې نو حضرت عثمان رضی الله تعالی مبارک سے شبیب سچل شو چغې شروع کړې او زړه ته دا خبره رااله چې موږ له وختي حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ مبارک هغه موږ له ټکور راکړل د تسلی راکړل د اطمینان خبرې کړې دي راشه دا سره ورشم ما باندې څه چل کیږي او داسې یو کیفیت وارد چې ته هډه دی ډېرو د شپې راوړل شو او چې راغی حضرت ابوبکر صدیق صاحب ته دروازه وډبوله او چې حضرت ابوبکر صدیق صاحب دروازه څنګه وډبوله دا حضرت ابوبکر صدیق صاحب ته تاسو چې راځي حضرت عثمان صاحب فرمایل چې ته کوم نو وخت ته سره راکولې مونږ چاله ورشو نه خپل اړم دغاري او به وشه د چې په تاسو شاته ورشو کوم طرف ته ورشو چې رسول الله مبارک عمر باندې موږ تسلی راکړي او زموږ په اړه باندې موږ تسلی ملاو شي موږ ته وتا دا تاسو په کار کې ورولو چې د جنازې نه بعد موږ ته یو بل ما ته چې اسرار سره دی په 22 سره ټلیفون کړل نظم په دې ډول باندې وزار شوی دی پرونه پوری تر بیگا پوری تر خپل رضا پوری تر تسلی تر نن سارا پوری تر ورځنه پوری والله العظیم ته زړه نه میاګر تر او تکلیف لري کیږي دا تکلیف څنګه لري کیږي دا څنګه لري کوو اپو تاسو چې سبا چې د ایران زموږ تاسو په میاس کې نن به کوم ځای ته او شاغت باندې وې دي ځای کې وې او زموږ حضرت سے مبارک کی راغله وې مجاهد کبیر امام الاولیاء امام
المجاهدين امام المفسرين شيخ المشايخ استاذ العلماء مجاهد حقو حضرت علامہ سے مبارک کی راغلے نندن بدا اللہ مولانا سے سہل سکیفیت لے اب نن بالکل د خوشاله دا څه پیدا نن با د خوشاله نه بالکل دا څه تاسو موږ بیا دا او د فکر له بیا څه پاک او په تاریخ کې بیان چې ماته تاسو بهترین مصنف او بهترین مجاهد څوک وي لکه د حضرت علامہ سے متکی دې ټول نه نه ورکو دې سره حضور کې د ضرورت نه ورکو ضرور بس ایک اور سے سوال غیر مخیب گستاخی ہوگا تو ضرورت اللہ تعالیٰ دے دے مجھے راتوں کو برکات منگو تاسو صبر راکی او منگو تاسو اللہ تعالیٰ صبر جمیل نصیب کی کوئی اور رسول مرلو پدی ملک بانے و حالات جوڑ دی پٹھول دنیا بانے و حالات جوڑ دی اگر د خبیث زامن پر یو ځای شوی دي اگر ټول را یو ځای شوی دي کفري نظام ټول یو ځای شوی دی هر ځای مسلمان ډبای هر ځای مدرسو باندې کولای ورای او مدرسو ورای او جماعتونو ورای او مجاهدین ورای او مفسرین ورای او علماء ورای او طلبه ورای ورو د دې لپاره یو درخواست کوم حضرت شیخ الحدیث استاد علامہ ډاکټر سی مبارک فرمایا رحمت الله علیه کوي چې کستاسو نور دې سم د وسنه کیږي نو کم از کم په موسکی یو برکات نه ورکوي او دې مجاهدین لپاره دعاګانې وړي او نور دې سم د وسنه کیږي روپای کوم د وسه کیږي اج مجاهدین مرکب کړيږي د پاره دې چې دا مجاهدین غریبانه ته په تکشي ضرور دا به څه کوم واقعات شوي دي التفا افغانستان کې دا بل رشکم واقعات شوي دي دا غي مجاهدینو تر څنګه یو ریکوست راغلی دی چې سره د پړم کمې دي د پیلسو کمې دي د پیسو کمې دي د دعاګانو کمې دي او دا شان محتاج د موږ استاد دعاګانو تماسي ورو دعاګانې ورته شروع کړي خدای دې نه کې الله دې نه کې کچر ته دا موضوع د موږ پیښ کا د تا کولې په موږ د پاسه راوړيږي او موږ تاسو ته موږ تاسو دا شان نه تماشا وکړو او تماشګر به جوړو د دعاګانې ورته شروع کړي چې الله تعالی د دغه مجاهدینو غیبی حفاظت وکړي الله تعالی ورې کو پایوالي ولې حفاظت وکړي او د ټول علماء او طلباء او صلاحا او حضرت سے مبارک د دې کومو کې الله تعالی برکات واچي یو افریقا خبره رسول د دوا مطالب بامونه داري شروع دي بامونه او په دغه قسم په دې خبره ځان کې حالسي نمبر کې کومي والله العظیم دا خبره زه ډاګه بابا شیخ عمر د رسول د خپل ځان نصیحت په دې خبره مې وکړو زه د حضرت علامہ عبدالقیوم حقانی صاحب لپاره د عمر د رسول والله العظیم دا زما وظیفه ګرځېدلې ده چې زه د دې د زندګۍ لپاره او د دې د عمر لپاره او د دې صحت لپاره دا سوال وکړم او یو د پیر عزیز الرحمن حضرت صاحب لپاره دا نمونه الله تعالی ته خاص اخلم او امت مسلمه لپاره خدای خامخا دعاګانې غواړي دا به صرف تاسو خدمت کې دا خبره راوستل او تاسو کې راوستل چې باید دا نمونه اخلي او د دې حضرات لپاره دعاګانې غواړي ما سره د دې صحت ډیر زیات کمی چې الله تعالی د صحت کې او دې برکات واچي او صحت کې برکات واچي په دې ټول او ژوندۍ کې برکات واچي تمام په خیال مستر راټي مشته ته نه بس حضرت سيدي براشي په دې کې تاسو کومه مسله